बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ग्रान खतुन को हैंड टू हैंड चैरिटी फाउंडेशन तरफ ना इफ्तिखार खटक तोसी पर खिदमत के यूजल बेहाजिर दे कदरमनो दो वीडियो डेर नस्तरम दो आर्ज सिर्फ दे कुयानो दे परकम दो उसी दे पसी दो गोंडा वीडियो ची तोसी उगुरे तो स्तो पाता वो लगी वो दो वीडियो हम तसर शेरम के ची हर सो पकी मदद के वेनो पकी ओके द्री कुयान दी कदरमनो वो द्री कुयानो ता दी इपे सो सख जरूरत है कसुक पकी ईसा खस्तन गोड़े द गलों दिनाए मो नंबर दे द पदगे बंदे मो तो कॉल कवे शे उब दी रुजे दी रुजे न मख के मख के ची दो कुयान तैयार शी और पदग रुजो पदग उब बंदे मो रुजे मो तीजी तो से तबे सोबुन दर रासी डेरा डेरा मनना अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातो खुदे द पारा और द खुदे द रजा द पारा द कार मुक को जको म लगे महनानी बाबा लगे दे दा दखदे रजा द पारा द कार को तरो सपोरे दा 200 फुट खत दे او ما خو 115 فټ تر اور سولو تر سبوري دا ډیر مهنت مو کو څنګه څنګه طریقې سره مې پیسې پیدا کی دیتا او دا مې 115 فټ اوس نور بقایم 80-85 فټ پاتې دي لاندې په کوټه یو کور بقا دي د پاسه د خښتو کار دی په سرخې په لګول غوړي دا اوس کاری نه کار پکې کې لګیا دي لاندې په کاریګر دا پکې پاسم دوه تن لګیا دي لکه دا یو ګورشي دا دې ناشته دا دې دیم میری خلک دي میری خلکو تاسو وای دا چې وبنین نو دلته بیا تاسو څه کوي بابا مون ګرځو کله لاړ شو تلاو تنه جمال ته مو بور کو نو خپل مو سره خاو نو سکل خبرانو نه مشته جو بارو نو خو شو کنه تلاونه تلاونه ټول خراب دي او ها کدا کویر کدا مخ کې بچو نو ډیر وبوي ها هغه رنگ دا برشو نو چې دا تر اخیر بیا باشي ګنانو دا په مونږ ته ډیر سہولت راکړي اسکول او بوسکو دا مالم سکي درې ګر چا پیر خلک هم راځي دې ته کم خلک راځي په دې کې لرګو د بار خشاک ته راځي واخو ته راځي ګورګي لراځي مال د پار راځي چې میری ته مزدورانو ته مزدورای ته لار راګیر خټکو ته خلک ځي بالکل مز بابا لزی بادر بابا لو لکړای خې سره ته ځي او چې څا سره په خلاص کې هم دې ته تبرات نه لغو اوس دې کې یو بشتر نه بابا تاسو دا مهنت ته الله کامیاب کین او بابا موږ ډیر زیات ملي جزاک الله به دماغ خو تر اوسه پورې روسول نور را سره اوس طاقت نشته اوس بس چل گو بس الله مالک ته زکا او بنیامت ته چا ته سوال چا ته سوال کو شو کو ته بس دا سی پیدا کی را به چې لازم بیا به شي نو په روز کې خیر یو سړی شتره وای دغه کې دی هند ټو هند چریټی کار کوي او راوی هډ منده افتخار اٹک سے مگر تب سوال کو کہ اگر مہربانی رہتا ہو کریم دا ویڈیو کا تن زمو والے درخواست سے تیرا موسری دی کوئی کی لگا مدد کی تک دا صدقہ جاریہ دا جب زمو گا نسل تر نسل دا ثواب بچلی گی جزاک اللہ او اللہ باپ کا مجر ور کئی او تر مرگ تر اخر پوری بد دی ثواب بیت ای ترش جزاک اللہ تا دا بش طاقت ور کی امداد دی کیو کی او دا ول زمو درخواست ما کو تر سر اور رسید اوس ما سر نور ما سر خو ما خو څنګه څنګه طریقہ او غزان نه خپل نه دوستانو نه او جی بابا تا او شبی خان ابل ورستا غ سړی سوی دا غ چې در پسې आवाज کولو تکلیف تھے کنا وشا وسے مٹکی نہ راغلی او دے میرا کے گیر ہو گیا او کنا سکول او بنش تا کنا بالکل او اسرار گلا تا و خوم د چنجی او بس کلی دے دے اسرار گلا تا ها او د چنجی او بابا مشکلی تا روسا بوری نشتا گویه دا سلیشتا چی دلکه او با
سمزای پکی آقا و بابا مسکلی او کنه ما خطر دی پوری رو رسوله 115 فٹ تا او دیتا مزید دیر پی دیتا یو 4 لاکھ روپے پکار دی وتا وسا ولی جلانے کوٹھائی بم جوڑو نیم غٹ کو دای پاتے دا او بلدا پاسا پہ سرخائی لگول دی او دا دغه ہوز موتا جو کھڑے دا دے وڑی کے ہونے چے دیکھ مال او بس کی بیا دا موتا بوٹیم سے لگولی دی دادی دا توت لگولے دے آخوا شو لگولے دغه پیپل لگولے دے دغه پیپل دغه دے نیزو وسرا دی خوا دا توت بیل لگولے دے سوری دا پارا مدا بوٹی لگولی دی او دا سپے اس خطے کے دے او سے اوبو نشتا دے دا سپیم تا کہ اس تا مال سے چرتا بوزی ہو سر واپس کلی تے بوزی اوبو نشتا کنا دے اوبو گواری اس وقت دا گتا کچھ ہو سر اوبو نشتا پاکی اس تا کہ دے دے اس دے علاقہ مانے اوبو نشتا ہو سر جزا کلا میرو بانی خدید سوک میرو بانشی نمانگا خٹک سیب تا سوال کھو چے کرا سر سے امداد یو کو زما مت خو بس ته زه خو خبر او کنه مهرباني جزاک الله او ما له ګور روان دي تاسو مو بو په تکل کې دی دیږي تر اخلاص ته خو به خوش تنا غرنګ او کنه هغه در روان دی وته آی بوې دی دیږي کې به وبي نو او دا د بو په تر اخلاص دی دی به وبو ملاوي او به نشته نو کدا باد شو دا کوې نو زه به مهربان شې دوه جمعرات ورځ ده نه دا دی مزدوران لگیا دی لیبر لگیا دی کار پک جاری دی اور نور ما سره ګوره طاقت نشته ګوره کار ادری گی رانا کار کو ادری تو بیا بس وکي جزاک اللہ سلی نم دیستا نم دیستا دے مرد بہار علی نام ہے بہار علی پھر پائی کی بس امتا مال سرو پہی میرا پراتی ہوں زندگی ہوں پہی میرا سیوے کو تیری گی اور چتا سوزا کوئی بات کہنو دیرا خشتا ہوا تیری جزاک اللہ خیر دخو زبان مال مرا سری خشی اور دخو میرا کے دیر وقت دیر کرے زما دیر اور شفیق دیر وقت اسرار شفیق اسرار گو دائی میرا کیوں گا دائی میرے نواقف تھی زمانگا والد سے پتیشتا زمانگا انجی کم دیر تا وقت دیر کرے دارے بغیر ابو بغیر ابو اس مانگا جو ام دی کوئی امو اسرار دا کور کری نشرا روان شم دی کوئی پا اسرار را جواز مانگا در گیر چا پیرا خلق نمبر دی کوئی اشتانا جزاک اللہ آباد صحیح